أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب صدق الله مولانا العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. د امریکې یو ساینسدان دی جان انوارټ نوم دی. هغه وایي د انساني وجود دپاره رڼا ضروری ده. انسان بنا تو مٹی سے ہے لیکن اس کے دل کے اندر روشنی سے محبت اور اندھیرے سی نفرت موجود ہے. دا یو غیر مسلم د دې خبرې اعتراف کوي چې انسان د خاورې نه خو پیدا دی خو پړه کې دننه د رڼا سره مینه ده او د تیارې نه نفرت دی او اصل رڼا د الله رڼا ده. الله نور السماوات والارض، د اسمانونو د ځمکو د رڼاګانو اصل اوریجن الله دی. نو د دې نه دا پته لګي چې د انساني فطرت دا تقاضا ده چې په ده کې د رڼا او رڼا د الله د طرف نه راځي، یعنې د الله علم، د الله معرفت او د الله پہچان دي او د الله پہچان د علم نه بغیر نه راځي. علم چې ما ته حاصلونو د علم ذرایع چې دي په هغې کې ړومبنۍ ذریعه وحی ده چې د ټولو نه د زیاته یقیني وجه ده او د هغې کې شک او شبه نه وي، دې ته ریویلیشن یا وحی وي. دویم نمبر د علم ذریعه چې انسان ته راغلی هغه کشف دی، موږ چې ورته وایي الهامي غونته کې الله طرف نه سړي ته وشي یو کشف و کرامات نومې موږ انټیوشنز ورته وایي. دریم نمبر د علم ذریعه چې د هغه عقل یا ارګومنټیشن یا ارګومنټس دي. څلورم نمبر ذریعه د علم مشاهده یا ابزرویشن دی. گویا کې علم موږ ته راغلی دی په وحی، په کشف، په عقل او په مشاهده. دی یو ته وایي ریویلیشن، دی بل ته وایي انټیوشن، دی بل ته وایي ارګومنټیشن او دی بل ته وایي ابزرویشن. په دې ټولو ذرایعو کې قوي ذریعه چې د علم هغه وحی ده. د دې وجې نه زموږ د ننني درس ټاپک چې دی، موضوع چې دی، هغه ده طلب علم کی فضیلت، علم کې برکات. که دا علم ضروري نه وی نو الله تعالی چې خپل کلام نازلاو نو اول خبره پیدا نه کوله. څوک چې ړمبې کومه خبره کې ډېر ضروري وي بیا میر شي، نو الله چې ړومبنی وحی را لېږله نو د علم یې را لېږلی و چې ګورې سبق په وایې اقرا بسم ربک الذی خلق. ګوره د رسول الله صلی الله علیه وسلم کار سو تبشیر او تنذیر، خو په دې ړومبنۍ وحی په دې 15 آیاتونو کې د تبلیغ خبره نشته. په کار ده چې ویلی چې تبلیغ وکړه، دا ورته په سوره مدثر کې بیا په بل صورت کې وي قم فانذر وربک فکبر. د تبلیغ خبره ورته په بله وحی کې وکړه، په ړومبۍ وحی کې ورته ووایي چې ته سبق یې زده که. نو انسان ړومبنی فرض چې دي هغه سبق ویل دي. نو سبق ویلو دپاره 3 ذریعې، یو دا چې ته به یې وایې دې ته قرت وایي، دویم دا چې ته به پې ځان پوهیې دې ته معنا وایي، او دریم دا چې هغه به ریکارډ کې دې ته لیکل وایي. نو الفاظ د قرآن ته ګوره، اقرا ولولا، هغه شی لولا، هغه کتاب لولا، هغه جملې لولا چې ستا تعلق د رب سره جوړ کړي. باسم ربک، د خپل رب سره خپل تعلق جوړولو والا علم حاصل کا.
او د رب د پیژندو دپاره دا خبره په ذهن کې کېده چې هغه رب چې دی ته یې جوړ کړی د مادیاتو نه او هغه څه ده یو طرف ته من تراب خاوره ده نو بیا یې وایي چې خاورې سره اوبه میلاو شي نه څه من الطین خټه ده نو په خټه کې چې موږ بوس په پوخا واچول نو هغه لاړجنه وه سلیخ پې کاو نو قرآن هم وایي من طین لازب د لاړجنې خټې نه چای کې سلیخ دی نو بیا هغه خټه چې زړه شي من حمأ مسنون څښا شي نو بیا چې هغه پخه شي کودلی شي من صلصال کالفخار دا مختلف نمونه الله اخیستي دي نو خلاصه څه شوه چې ته دې دنیا ته چې راتلی که نه ستا ابتدا هغه د هغې څیزونو نه شوه چې مادي اشیاء خو تمہارے اندر اللہ نے پڑھنے کی اور معانی کی ادراک رکھنے کی صلاحیت رکھ دی دا شی پسکوری له نو ورکړی وخ له نو ورکړی سخی او کټی له نه دی ورکړی تاله درکړی دا صلاحیت د زده کولو زده کول سو لوستل په معنا پوهېدل بیا د هغې ریکارډ او لیکل دا صلاحیت یې صرف تاله درکړی نو دې وجې نه وایي چې تا ته یوازې لوستل نه دی اس کو سمجھنا بھی ہے اور اپنے علم کو مدون کرنے کے لیے اسے لکھنا بھی ہے تاکہ دوسروں تک پہنچایا جا سکے تاله پکار دی چې کتابونه ولیکې تاله پکار دی چې په فیسبوک باندې پوسټونه ولیکې تاله پکار دی چې ستا سره ډایري او ته خپل لیکچر ریکارډ کې نو لیکل به نه دې وجې نه قرآن څه وي اقرا باسم ربک الذي خلق خلق الانسان من علق علق کې چې وکې تا ته بیالوجي وښوه او تا ته بیا زوالوجي وښوه او تا ته بیا امبریالوجي وښوه او کله چې امبریالوجي کو سمجھنے والے ډاکټر صاحب دا آیاتونه ولیدل فرانسیسی و غیر مسلمو نو وی چېرې 1500 ایئرز مخکې 1500 سال مخکې چې یو سړی راغلی یا نه یونیورسټۍ ته تللی نه کالج ته او هغه خبره کوي چې مایکروسکوپیکلی اوس هم ما ثابته کړه چې انسان چې اول د مور په خېټه کې جوړیږي نو هغه د علق په شانتي نو گویا کې ژوره چې ورته موږ وایو د ژورې په شان سټرکچري نو رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه نه مایکروسکوپ په ورځ نه سټډي کړې وه د دې نه دا پته لګي چې دا انساني کلام نه دی دا الهي کلام دی نو ډاکټر صاحب له خدای پاک د ایمان توفیق ورکو چې کله ته د قرآن یو آیات ته په غور باندې وګورې سرسری پې نه تیریږي نو ستا د هدایت باعث بشي نو بیا ورته څه وایي اقرا وربک الاکرم الذي علم بالقلم ستا رب خو اکرم دی خو هغه تا ته د قلم چلوم ښولی دی لیکلو نو دې وجې نه ښه سټوډنټ هغی چې هغه نوټس اخلي او بیا کله کله خپل نوټس ګوري ښه سړی هغی چې په ډایري ساتي او بیا ښه سړی هغی چې هغه خپل یاداشت د کتاب په صورت کې لیکي د دې وجې نه دا دنیا کې امن او سکون د پاره د کتاب وجود ډیر ضروري دی او کتابونه سمو خلقو لیکلي دي د سړي زړه ورته دعا کوي چې خدای پاکه دې مصنف له دې مؤلف له اجر ورکړي چې زما د پاره دوره سټاک اویلیبل کړی دی چې زه اوس بور کېږم نه او ما ته علم ځکه علم بیا بې انتها خور شي کله چې ته هغه بیا په داسې حالاتو کې خور شي چې وسیع پیمانے پر لوگوں تک پہنچ جائے گا نو د وسیع پیمانے د لګېدو لپاره ستا کې د لیکلو صلاحیت پکار دی الذي علم بالقلم بیا ورپسې وایي علم الانسان ما لم يعلم کومې خبرې چې نه پوهېږي هغه به راته هم وښیي ورته د ریسرچ ماده په ذهن کې پیدا کا کله چې په تا کې د ریسرچ ماده پیدا شوه الله به الهامونه کوي او تا ته به لارې کولاوي مسلم غیر مسلم ته پکې الله بیا نه دی کتلی د هر علم د پاره کو دنیاوي علم وی چې نیوټن به هر وخت ناسو او نیوټن به هر وخت مالټا یا سنگترا یا ایپل مڼه د ونې نه ښکته راړتاوېدلي دي خو چې کله الله په ذهن کې واچوله نو یکدم ورته وکتل چې وټ از دیټ فورس کوم قوت دی چې هغه د برې نه د مڼې دانه
ځمکې ته رارتاوي یا په بره یې نه پرېږدي چې په بره په هوا لاړه شي او چې په هغې سوچ وکړو نو ګریویټیشنل فورس ایجاد کو او د هغې ګریویټیشنل فورس ته وجې نه د کائنات ډېر شی مسایل حل شو نو دې ته کشف او الهام وایي دا الهام به تا ته کېږي دې ته وایي ریسرچ کوه علم الانسان ما لم یعلم تا ته د کورونا ډیزیز وایرس خو معلوم دی خو ویکسین نه دی معلوم چې کله ته ریسرچ وکړې نو دا به معلوم کې او تا ته مخکې دا پته نه و چې د هیپاټایټس سی څه علاج شته چې کله تا ریسرچ وکړو نو تا ته د هیپاټایټس سی دغه میلاو شو تا ته د هیپاټایټس سی علاج میلاو شو او چې کله تا ته ایډ راغی د ایډ پته نه وه او پوخا ټي بي به وی په هغې پته نه وه خو چې کله ریسرچز کېدل نو علاجونه راووتل نو ته به ریسرچ کې مسلسل به ځې نو ستا بندې لارې به تا ته خدای کولاو کي نو علم الانسان ما لم یعلم کې دې ته اشاره ده چې حضرت رسول الله ویلي لکل داء دواء د هر مرض دوایي ده ته وایې چې هلکه نشته ډېر شی مرضونه داسې دي چې د هغې علاج نشته وایي شته خو تا ته نه دي معلوم ریسرچ کوه چې تا ته معلوم شي علم الانسان ما لم یعلم د انسان او د بیزې په بچي کې دقه فرق وي د بیزې بچی پیسکوری چې پیدا شي نو ډېر قوت والی په هغې سات پاسي منډې وخي په پاڼو په وښو پسې منډې کي د خپلې مور غولانځې ته ورشي جبکې د انسان بچی انتهایی کمزوری د پاسېدو نه د مور تی نه پیژني صرف جړه ولا قدر ته ورځي الله تعالی دغه انسان چې پیدا کړی چې د ټولو نه غټ کمزوری او د ټولو نه غټ جاهلي ځکه چې دله هېڅ نه ورځي نو الله د هغې ذکر څه کوي په صورت نحل کې والله اخرجکم من بطون امهاتکم لا تعلمون شیئا ګوره الله تعالی ټیپیکل هغه دغه ورله د ګایني او ابسټرکټډ والا خبره کوي ابس والا مونږ به وی که نه چې ماشوم وی کم ځای راغی نو د کور وړو ته به وی د برګو نه رارتاو شو خوړ راوړی دی او الله ریل خبره کوي اخرجکم تاسو یې رایستلي یې من بطون امهاتکم د میندو د خېټو نه وایي که پراپر ډیلیوري پروسس موږ چې ورته پر ویجاینل ډیلیوري وایو هغې الفاظ استعمال کړي دي چې ته د مور د خېټې نه ترو پراپر وی برث کینال هغې نه ته بارته راوتی لا تعلمون شیئا ته د ټول نه غټ جاهل وې په هېڅ نه پوهېدې ستا نه خو پیسکوری ښه و په څه پوهېدو خو ته ترې په یو بل لحاظ سره ښه وې او د هغې ذکر الله کوي وجعل لکم السمع والابصار والافئده تا له خدای پاک 3 څیزه درکړو چې هغه غله نه دي ورکړي سننے کی قوت دیکھنے کی قوت سوچنے کی قوت سما بصره فؤاده کله چې تا 3 واړه کوریلیټ کړل نو لعلکم تشکرون تا ته فایده واغسته چې کله د الله د نعمت نه ته فایده والی دې ته شکر وایي یعنې د الله نعمت په هغې مقصد دپاره استعمال کې چې کوم لی درکړی دی نو شکر دا دی چې غوږ کېده چې استاد سبق وایي ته یې واوره او بصر د لیدو شکر دا دی چې کتاب او بورډ ته په غور سره ګوره او بیا دا لیکلي او دا اورېدلي کوریلیټ کا او د خپل علم په بنیاد تعالی به خدای پاک ډېرې لارې کولاو کی د دې نه فارمولې جوړې کا او هغه فارمولې بیا خورې کا نو بیا به تا ته میلاو شي د هغې برکتو چې انسان کله په کم لیول سوچ کړی دی که په دینی لیول سوچ کړی د پیغمبرانو نه پس صدیقین د صدیقینو نه پس صالحین او اولیاء قطبان ابدال فقیه مفتیان پکې پیدا شو او مشکل سے مشکل مسله د حل کولو دپاره له خدای صلاحیت ورکو لکه امام ابو حنیفه رحمت الله علیه امام شافعی رحمت الله علیه امام مالک رحمت الله علیه دی خلقو خپل ټرای وکړه او بیا مفسرین او محدثین پکې راووتل او کومو خلقو چې په دې بل لیول سوچ کړی د هغې ساینسي ایجادات وکړل نو د خدای مخلوق له اسانۍ پیدا کړې دومره اسانۍ پیدا کړې چې یوه په ټیکټر کې بدل شوه او د ټیکټر پالې د هغې نه پس بیلچۍ په ایکسکیویټر کې بدل شوه او خر او اس چې په هغې د سورلي کوله او په موټر کې بدل شوه
موټر په جهاز کې بدل شو او کشتۍ چې دی پې روانو هغه په بحري بیړۍ کې بدل شوه. دا د هغې برکتو ټیکنالوژي دومره ډیولپ شوه چې خپل پیغام امریکې ته رسول ډېر آسان شو. دا ولې دې خلقو دا سمه بصور او فؤاد استعمال کړل او الله امداد وکړو نو علم په دنیا باندې خور شو. د دې وجې نه کومو خلقو چې ځان کړولی دی نو هغې کو په میډیک په دنیاوي لیول یې کړولی لکه ایډیسن. زما ستا په دې کمرو کې رڼا ولې ده ځکه چې په دې کې بلب لګېدلی. دا بلب چې کوم سړي ایجاد کړی هغه ایډیسن نومو او هغه تقریبا وایي چې 10,000 پیرې خطا شوی خو نه قلارېدو. په سکول کې هغه ته سرټیفیکیټ میلاو شو چې دا نالایقه دی دی نور زموږ سکول ته نه راځي خو مور یې ته هغه سرټیفیکیټ پټ کړی وي بچې په دې کې ویلي چې ډېر قابل سړی دی بل سکول ته یې ولېږه او هغه محنت کاو نو نن دا بلب چې تا ته ایجاد شوی دی د هغې سړي خپل سمه بصور او فؤاد د دنیا په لحاظ سره استعمال کو نو نن ما ته چې بلب ولګو نو چې تیاره شي ټول خلک خفه شي او چې رڼا شي نو ټول خلک خوشحاله شي. چې کله ته نور هم په دې کې کوشش وکړې نو جلال الدین سیوطي رحمت الله علیه چې کوم د جلالین په مصنفینو کې دی هغه چې تا ته ویلي چې ګوره په قرآن کې 6,600 آیاتونه دي په دې کې 756 آیاتونه په دې دي چې غور و فکر کوه خپل سمه بصور او فؤاد استعمالوه. ګوره په دې قرآن کې تعقلون لفظ 30 پیرې دی په دې قرآن کې یعقلون لفظ 60 پیرې دی په دې کې انظرو ټایپ لفظ 130 یعنې 9.5 پیرې دی. ته به کوشش کوي چې د ښه استاز نه خبره زده کې او هغه بیا خلقو ته ورسې. هوښیارو خلقو چونکې یهود نن سبا په هوښیارتیا کې مخکې شوي دي. یو یهودي په فرانس کې پی ایچ ډي کوله په اسلامیاتو کې مسلمان زموږ یو پاکستانی ملګري ته تپوس وکړو چې را تاسو ولې مخکې لاړئ د هغه آسان جواب داو اس لیے کہ ہم پڑھتے ہیں اور آپ لڑتے ہیں. موږ په آپس د جنګونو نه یو وزګار زمونږ په جماعت کې هم جنګي چې تا الله اکبر دسې وې تا امین په زوره وې او تا امین په رو وې او تا په نامه لاس کې ښودل او تا په سینه لاس ایښي دي نو آپ لڑتے ہیں اور ہم پڑھتے ہیں اس لیے ہم آگے چلے گئے. د اسرائیل پخوانی وزیر اعظم ګولډا میر ته چې کله صحافي وې چې تا ولې دوره د دفاعي اسلحه واغسته هغې وې دا خبره ما د مسلمانانو پیغمبر محمد رسول الله نه زده کړې وه چې کله ما سیرت کتو په هغې کې ما دا ولیدل چې د الله نبي چې کله وفات کېدو نو وربشې یا غنم یې د ګاونډي نه قرض غوښتلي وو وړه وکره نه خو د هغه په دیوال ته 11 ستورې ځوړندې وې. ما چې ښه ده دا ګټه په دې کړې ده چې د خپل امت دفاع مضبوطه لرلې وه نو ما د هغې نه دا چل زده کو زه د خپل ځان دفاع مضبوطه ساتل غواړم. مولانا روم یو هوښیار سړی دا د علامه اقبال وی دا زما استاز دی د ده استاز شمس تبریز دی په یو شعر کې وی ګوره ته به علم زده کې علم بالو زده کې چې ښه عالم ښه استاز تا ته میلاو شي. فرمایی هیچ چیزے خود بخود چیزیں نشد هیچ آهن خود بخود تیغیں نشد. یو شیم په خپله څه شی ته نه جوړیږي. nothing happens automatically there is always a cause. همیشه څه وجه پکاري. یوه اوسپنه په خپله ته نه سخسوره جوړیږي نه ته په خپله بیلچې جوړیږي او نه ته تیغ جوړیږي او نه ته توره جوړیږي. مولوی هرگز نشد مولای روم. مولانا روم نه به مولا نه ورخ شوی تا غلام شمس تبریزی نشد تر څو پورې چې د شمس تبریز غلامي نه وسیله کړي. د دې وجه نه چې تا به د شمس تبریز په شان استاد ته میلاو شي نو بیا به ستا ته ستانه مولانا روم جوړ شي. اگر کوئی شعیب آئے میسر کو تا ته شعیب علیہ السلام میلاو شي نو بیا شبانی سے کلیمی 2 قدم ہے نو بیا چې موسی په شان سړی چې بیزې سری لږې ورځې پس په کلیم الله شي. نو گویا کې په دې کې دې ته اشاره ده چې ته به د ښه استاز خواله ځې او د ښه استاز نه به زده کړه کې او د خپل استاز قدر به کې. دې وجې نه رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته ښوولي چې که علم په صحیح معنو کې زده کول غواړئ نو تعلم العلم علم زده کوئ وتعلموا للعلم السکینه والوقار او د علم دپاره وقار زده کوئ سنجیدګي زده کوئ او څه چلو کوئ وتواضعوا لمن تتعلمون منه
د چانه چې سبق زده کوئ هغه ته عاجزي کوئ. د کالجونو د یونیورسټو هلکان اکثر د خپلو استادانو توهین کوي، په هغو پسې پتنګان ورته وایي، په هغو پسې د کاغذ نه جوړ شوي جازونه ورته وایي، په هغو پسې هوټینګ او شوټینګ کوي. جبکې د مدرسو استادان اکثر د خپلو استادانو بې انتها قدر کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ویل د خپل استاد قدر کوه ورځ به ومومې. چا چې قدر کړی دی نو هغې ورځ موندلې ده. وی چې امام مالک رحمت الله علیه چې غټ امام دی، د امام دغه ورته وایي د مدینې امام دی، په مدینه منوره کې دی. خو د نافع رضی الله تعالی عنه د حضرت نافع چې هغه د حضرت ابن عمر رضی الله عنه د هغه شاګرد هم دی او د هغه غلام هم دی او امام ته جوړ شوی دی. نو د هغه نه چې کله سبق او مسلې زده کول غواړي نو د هغه د کور په خوا کې امام مالک غوندې شخصیت ولاړ دی. دا مالی طور ډېر مالدار سړی مو، د دې باوجود هغه هلته ولاړ دی تپتی ہوئی ریت کې، یعنې په هغې ګرمۍ کې چې د هغې شګو نه د عربو د شګو به څومره غټه ګرمي وه، نه بجلي شته نه پکې شته. وایي چې د مازدیګر د مانځه وخت دی، کیدای شي امام نافع راوځي جومات ته ځي نو په لارې به زه د مسلې تپوسونه وکړم، ځکه چې په جومات کې بیا را تپوس چانس ماته نه میلویږي. یحیی ابن یحیی دا د سپین نه راځي چې د امام مالک شاګردي وکړي، او چې کله په سبق کې ناست دی نو مدینې ته ناڅاپه اتی راځي او اتی چا هلته نه ولیدلی. امام مالک فطرت پیژندو د خپلو شاګردانو چېرې کیدای شي د دې ړه کېږي اتي ته، وی لکه سبق ختموي ورشئ اتي ننداره وکئ. یحیی ابن یحیی ورته وی زه د سپین نه دې له راغلی یم چې ستا نه قرآن او حدیث زده کړم، اتي لیدلو له نه یم راغلی. عبدالرحمن بن قاسم یو بل بزرګ دی، د امام مالک شاګرد دی. هغه وایي ما شاګردي کړې ده 20 کاله، د هغه نه په 18 کاله مې ته سړیتوب زده کړی او په 2 کالو کې مې ته علم زده کړی. نه که علم زده کې نو ابن عباس رضی الله عنه قول دی فرمایي چې ګوره علم د انبیاو میراث دی، په ځان کې به د قدر او د عزت او د تواضع خویونه پیدا کې. که مال جمع کې نو مال د فرعون او د قارون میراث دی. د دې وجې نه چې کم خلق علم زده کوي او په علم پسې ګرځي دا دومره قیمتي خلق دی چې په دې بنیاد باندې دته یو غټ قیمتي دغه میلاویدی شي. من جاء اجله وهو يطلب العلم، رسول الله فرمایي که یو سړی د علم په تلاش کې تللی او ناڅاپه پې مرګ راغی لقی الله، دی به د الله سره چې میلاویږي ولم یکن بینه و بین النبیین الا درجة النبوه، دی به د نبیانو نه صرف یو درجه ښکتی او د نبیانو نه چې یو درجه ښکتی دی د صدیقین وي. گویا کې په دې محنت باندې به دی د صدیقینو په ګروپ کې شامل شي. یو سړی دی هغه علم زده کړی او علم خورئ او خلق راځي زده کوي ته، او بل سړی دی هغه خیراتونه کوي په خلکو ډوډۍ خورئ. په دواړو کې دومره فرق دی چې رسول الله فرمایي ما تصدق الناس من صدقه افضل من علم ينشر. یو سړی لګیا دی علم خورئ او بل سړی لګیا دی خوراکونه خورئ. نو خوراکونه والا دوره قیمتي نه دی، ځکه دا علم خورولو والا ډېر قیمتي دی. نو زما ستا په ذمهوارۍ کې یو دا ده چې موږ له خدای پاک دا 3 څیزونه چې راکړي سمع بصوره فؤاد د دې پراپر یوټیلایزیشن وکړو او سبق په زده کوو. په سبقونو کې قیمتي سبق وحی ده او وحی یو قرآن دی او یو د هغې تشریح حدیث دی. د هغې نه پس بیا کشف دی، بیا ساینس او ټیکنالوژي دی، ارګومنټیشن او ابزرویشن. د دې وجه نه یا به متعلمې یا به عالمې، او دا علم دا خورول دا به ته د خلقو د خیر دپاره کې چې خلقو ته خیرونه ورسي. د دې وجې نه وایي چې کم سړی په صحیح معنو کې عالم شي د هغه سره خدای پاک دومره ښه وکړي چې د هغه زړه صحیح هغه بیا د الله په غم کې بېقراری، د دنیا په غم کې نه. خدا کی یاد سے وہ رات کو بےقرار رہتا ہے، او چې کله بېقراره شي نو په خپله بستره کې نشي پاتې کېدی، نو هغه بیا پاسي نو تهجد کوي. نو الله د هغه صفت کوي امن هو قانت آناء اللیل ساجدا وقائما یحذر الاخره ويرجو رحمت ربه. دا سړی چې د خدای په علم دله ورکړی نه علم دی د اندر نه بېقراره کو. بېقرارۍ وجه دنیاوي جټکه نه وه چې پېټرول نشته هغې رتله غواړي، یا پکې وران شو دا ټیک کول غواړي، یا الک به سار په ایرپورټ ته ځي نو څنګه به رسي. دا په خپل ځای یو قیمتي عمل دی، خو د دې لپاره وختي نه پاسېدلی، د الله د یاد د وجې نه وختي پاسېد. او څه چلو 2 خبرې وې، یو په دې کې خوف و بل پکې امید و. یحذر الاخره جس کو اندیشہ تھا آخرت کی اندیشے، و یرجو رحمت ربه اور اللہ کی رحمت کی امید ہے.
گویا کہ اندیشوں اور امیدوں کے درمیان اس کی زندگی گزرتی ہے. او دے د شپې څه چل کاو یا په سجده یا په قیامو. هل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون. دا دواړه برابر دي کنه. ځینې سړی د دنیا د جټکو د وجې نه راپاسې خوب نه ورځي چې را لږ به پاس شي که نه، سبا انټرویو د په نوکرۍ کې به یې والي که نه، ډډې په ډډې کېږي خوب وله نه ورځي. دا یو شان بې خوبي ده. او بل سړي سره د الله د رضا کولو غم دی نو خوب وله نه ورځي. په دواړو کې وي فرق شته که نه. انما یتذکر اولو الالباب. په دې خبره صرف عقل والا پوهیږي. دیو جن رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته ویلو چې په صحیح معنو کې به تاسو علم زده کوئ. ځکه قیمتي خلقو لیست ورکړو. د مسند احمد یو حدیث دی، हर هغه سړی چې قرآن ډېر لولي بہتر څوک دي؟ قرآن کو زیادہ پڑھنے والے، بل اللہ کے دین میں زیادہ سمجھ رکھنے والے. هغه د هغې نه تفقه فی الدین چې ورته وایي، اللہ سے زیادہ ڈرنے والے. 3. نمبر 4 معروف کا زیادہ حکم کرنے والے. نمبر 5 منکر کو سب سے زیادہ روکنے والے. نمبر 6 صلہ رحمی کا سب سے زیادہ خیال رکھنے والے. دا غوره خلق دی. نو په دې غوره خلقو کې ځان شاملې نو ته به څه کې تعلم الفرائض، فرایض زده کا، قرآن زده کا، وعلم الناس خلقو ته بیا وښیه. دې وجې نه چې کوم خلق قرآن زده کوي او د هغې دپاره یا سفر کوي یا ناستي، نو د یو حدیث کې د هغې الفاظ داسې دي. دې سره موږ خپله خبره خلاصو. من سلک طریقا یلتمس فیه علما. څوک چې د علم د حصول دپاره په یو لار باندې رواني نو څه چل به وشي؟ سهل الله له به طریقا الی الجنه. الله به ورته جنت لار اسانه کړي. نو شارټ کټ شو. که ته شارټ کټ حاصلول غواړې نو د علم په تلاش کې شه. ځکه خو ابو ذر غفاري ته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی وو، ابو ذره که ته سار پاسې دی یو آیات دی، یو کال د آیات دی د کلام الله زده کو، دا تاله د 100 رکعتونو نه غوره دی. ګوره 100 رکعته مونځ چې ته کې نو چې 2 رکعته 15 منټه علي نو 100 رکعته به 4 غنټې والي. یو سړی 4 غنټې په مانځه ولاړ دی او بل سړی یو آیات زده کو. دا یو آیات والا ډېر قیمتي دی. د دې وجې نه یو فقیه په شیطان باندې د 100 عابدانو نه زیات غوره دی. نو که ته تسبیح ته منځونه کې جو ته به عابد شي، خو که ته علم زده کوې ته به عالم شي. نو 100 عابدان چې یو ځای کې نو یو عالم ته نه رسي. نو چې چېرته دا د نه چانس ته نه خطا نه شي نو که خدای د لسمه بصره فواد درکړي که نه نو یو ځای بل ځای کې نه ما سبق زده کا. او سبق څه کې چې سبق زده کې په دې لارې روانې دا به تا ته د جنت لار اسانه کړي. او که په یو ځای کې ناست وي درسګاو او پای کې تاسو سبق وي نو ته خبرې د هغې څه قیمت دی. وما اجتمع قوم فی بیت من بیوت الله یتلون کتاب الله ویتدارسونه بینهم. په یو کور کې یو ځای شوې، که هغه جومات و او که هغه یو ځای تاسو سلیکټ کړی و، ته ورته کلاس روم ویلی شي، درسګاه ورته ویلی شي. په هغې کې تا څه چل کوو؟ د الله د کتاب تلاوت دی کو. یو کس تلاوت وکړي بیا ورته استاد تشریح کوي، بیا پکې نور پارټیسیپیشن کوي. نو دې ته څه وایي؟ ویتدارسونه بینهم. په آپس کې درس کوي. تدارس باب مفاعله دی، د دواړو طرف نه خبرې، هغې طرف نه انپوټ راځي، دې د طرف نه انپوټ ځي. دې ته ته وایي ډسکشن ورته وایي، یا دې ته چې کوم دی تربیتي کلاس وایي. او چې په هغې باندې هغې ته بیا زده کوي نو د دې خلقو به قیمت اندازه ولګوه. الا نزلت علیهم السکینه. یو خو به دې ته الله سکون پرووایډ کړي. دومره سکون اطمینان به شي په ډایزپام په ریلیکسپام د ته ضرورت نشته. دا سړی بیا ګولۍ نه خوري، د یو خاص ریلیف محسوس کړي. او دی چې بیا تبلیغي جماعت په دې درس کې کینی وی ټول عمر مې چېرته داسې خوند نه ولیدل لکه دا اوس چې مې ولید. ځکه دی خو د جوارګرو په ډلو کې ناستو، دی خو د شرابیانو په ډلو کې ناستو، دی خو د فضول بحثونو په حجره کې ناستو. اوس د سکون میلاو شو. بل وغشیتهم الرحمه، رحمت په پټ کې د الله رحمتونه پې راشي. وحفتهم الملائکه، او ملایکې به د دې نه چاپېره شي. ملایکې چې ګرځي کومې ملایکې هغه به یو بل ته وایي چې راشي دلته د الله ذکر دی، خو ورپسې اخري خبره وایي وذکرهم الله فی من عنده. او الله به د هغې خلقو په مخ کې ذکر وکړي کوم خلق چې د الله سره دي. د الله فرشتې په مختلفو قسمونو دي. یو هغه ګروه ته فرشتو دی چې په دنیا کې انتظام او انصرام کوي، بل هغه ګروه ته فرشتو دی چې د الله مقربې فرشتې دي، بل هغه 8 فرشتې دي چا چې عرش نیولې دی ته حاملین عرش وي،
بل په فرشتو کې غټه فرشته جبرئیل امین دی چې هغه ته الله په خپل امین ویلی. دا مراتب دي. د دې ټولو خلقو په منځ کې به الله د ذکر وکړي. د دې نه بل قیمتي عمل نشته. د دې وجې نه زموږ د سبق خلاصه دا ده چې خپل وخت په نه ضایع کړو. الله تعالی چې موږ له سمه بصر او فؤاد راکړي دا به د علم د پاره استعمالو. که موږ د علم د پاره استعمال کړل نو دا لار چې موږ وخو دا د جنت طرف ته زموږ لار اسانه کړي. او که موږ په یو مجلس کې ناسو او علمي خبرې کولې فرشتې به رانه چاپېره شي، د الله رحمت به راشي او سکون به راشي. او د ټولو غټه خبره ده چې الله به زموږ ذکر په خپل مجلس کې وکړي. اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.